وزیر اعظم عمران خان پیښور شوکت خان هم دوره د ان کالجی سرویسز وارد افتتاح وزیر اعظم عمران خان سره گورنر خیبر پختونخوا او وزیر اعلی محمود خان هم شامل درنګ سات کې لور اورکزی ته هم دوره کوي لور اورکزی ته 25 کال پس یو وزیر اعظم دوره کوي وزیر اعظم عمران خان به جلسې ته خطاب کوي ټول تیاریانه مکمل کړی شوې لزره کرسی لګول شي او سکیورټی سخت ګامونه هم پورته کړی شوې دي وزیر اعظم عمران خان لخوا په وزارتونو کې د بدلون او نوي ټاکنو منظوري د ډاکټر عبدالحفیظ شیخ د خزانه مشیر په توګه هم منظوري فواد چوغریتا د ساينس او ټکنالوژي وزارت غلام سرورتا د هوا بازی اعجاز احمد شاه ته داخله چارو شهزاد افریدی ته د سفران او محمد میا سومرو ته نچکاري وزارتونه سپارل شوي فردوس عاشقوان ته د اطلاعاتو لپاره او ډاکټر ظفر الله مرزا د کامی صحت لپاره د وزیر اعظم مشیران مقرر د کابینی ډیویژن لخوا د نوې وزارتونو نوټیفیکیشن جاری نوې نوټیفیکیشن کې اسد عمر او عامر کیانی بدستور وزیران د حافظ شیخ نوم تا حال شامل نه ده دا اسد عمر نه پس د پخوانی وزیر پیټرولیم غلام سرور خان لخوا هم د بل وزارت اخیستو نه انکار غلام سرور ته د سیول ایویشن وزارت ذمہ داری 13 ورځ ورکړې شوې وه د کوم چې نن نوټیفیکیشن هم شوی دی غلام سرور خان په وزارت بدلېدو ناراض دی هغه د کابینې د بیلېدو فیصله کړې ده د زریو بنام بریگیڈیئر ریٹائرڈ اعجاز شاہ د داخله وزارت چارج اخیستی وزیر اعظم عمران خان کابینه کې 13 ورځ په لویه پیمانه بدلونونه کړي دي د مملکت داخله وزیر شهریار افریدی د عهدې نه لرې کولو تر څنګ اعجاز شاہ ته داخله وزارت قلمدان سپارل شوی د روژې په میاشت کې د روژه ماتي او پېشمنۍ دوران د بجلۍ فراهمي یقیني جوړه کړې شي د بجلۍ ټرانسمیشن لپاره د نوې طریقې په کار راوستې شي د وزیر اعظم هدایت وایي د بجلۍ قیمتونو کې زیاتوالی د پخوانی حکومتونو د فیصلو له وجې شوي پاکستان لپاره خو وخت رانیز دی دی په کابینه کې بدلون راوستل د وزیر اعظم اختیار دی او په اوسني حالاتو کې دا یو ښه اقدام دی اسد عمر خپل کار په ښه طریقې سره ترسره کړی د فواد چودھری په ځای تعینات کړی شوی وفاقي حکومت مشیر اطلاعات فردوس عاشقوان وینا د پاکستان کرکټ ټیم او د منیجمنت غړو وزیر اعظم عمران خان سره ملاقات د وزیر اعظم د ملاقات مقصد د لوبغاړو مورل اوچتول او ښې مقابلې جوړه کول دي پاکستان کرکټ ټیم انتظامی لخوا وزیر اعظم ته د ورلډ کپ تیاریانو او انتظاماتو هم بریفنګ وفاقی مذهبی امور وزیر نور الحق قادری د سعودی وزیر حج سره جده کې ملاقات د حج تیاریانو په اړه تفصیلي خبرې اترې د نور الحق لخوا د حج کوټه زیاتولو او روټ ټو مکه پروجیکټ کې د پاکستان شاملولو باندې د حرمین شریفان او سعودي حکومت شکریا ادا تحریک انصاف یو سیاسی جماعت نه دی بلکې راوستې شوی یو ټوله ده د دوو مشرانو په جنگ کې اسد عمر لرې کړی شوی موجوده معاشي حالاتو ذمه وار دا حکومت دی موږ د مخکې نه ویلي وو چې د ملک معاشي حالات خراب دي اپوزیشن به په داسې معاملو سیاست نه کوي په خپل حکومت کې مو د سختو حالاتو باوجود ولس ته ریلیف ورکړی و د پیپلز پارټۍ سینیئر غړی خورشید چاوینا وفاقی کابینه کې د بدلون نه پس په پنجاب کابینه کې هم د بدلون امکان د پنجاب وزیر اعلی عثمان بزدار د وزیر اعظم عمران خان ته هدایتو په رڼا کې د وزیرانو د کارکردګۍ رپورټ تیاروي د صوبایي وزیرانو په وزارتونو کې د بدلون امکان په دې اړه یا رپورټ د مخکې نه وزیر اعظم هاوس ته لیږلې شوی د سرچینو وینا د وومیاشت په موده کې د خود ساخته ناکامۍ سرټیفیکیټ ورکوونکي لري په خپله دېرش کلنه کارکردګۍ هم نظر واچوي
د مازی حکومتونو د ناهلۍ په وجه موږ د معاشي بحران سره مخ یو د عوامو د خېګړې او معیشت د مقامي ذریعو د لارې مستحکم کول لپاره مشکل فیصلې کول راپېښېږي د نیمې ادارې نه والا ریلوی پی آی ای پیسکو سټیل په شمول د ملک لوی ادارې د خسارې سره مخ دي د قومي اسمبلی سپیکر اسد قیصر سوابی کې وینا پاکستان به هر قسم جاریت خلمات جواب ورکوي په دنیا کې په لویه پیمانه د جنګي سازو سامان لیندین شروع شوی دی پاکستان له هم په دې شعبه کې په کار کولو توجه پکار ده په دنیا کې مسلمانان ملکونو ته مختلف مسلې راپېښې دي دنیا کې اسلاموفوبیا زیاتېږي تر څو پورې چې په مشرق وسطی کې امن نه وي راغلی حرمین شریفین تباه خطرات موجود وي په کشمیر د بھارت تسلط د منلو نه دی او کشمیریان نن په پاکستانی جنډه کې خاورو ته سپارلی شي د افغانستان د مسلې فوجي حل نشته جوائنټ چیف آف سټاف جنرل زبیر محمود حیات وینا کوئٹہ کې د سی ٹی ڈی غټه کاروائی د داعش تنظیم مهم ٹارگٹ کلر گرفتار د سی ٹی ڈی په خفیہ کاروائی کې د کوئٹہ نا داعش مهم غړی غلام فاروق گرفتار گرفتار تن بارودی مواد گرنیٹ پرائما کارڈ او بال بیرنگ ترلاسا گرفتار ملزم په کوئٹہ کې د هزار ورولۍ باندې حملو کې ککړ دی ملزم د کلدم تنظیم کمانډر نعمت الله او ممتاز پهلوان نږدې ملګری دی د سی ٹی ڈی وینم چار سده کې د بارانونو وروستو د سیلاب له وجې فصلونو ته لوی نقصان د چار سده شولګره خټ کورونه علاقو کې کورونو ته باراني اوبه داخلې په سیمه کې د غنمو سټرابري او ګنو فصل ته په اوبو کې ډوب شوي دي چې له وجې مقامي دهکارانو ته لوی مالي نقصان رسېدلی متاثرینو لخوا د حکومت نه د امداد غوښتنه د کرک تخت نصرتی کې اغوا شوې د یو لسم جمعه طالب علم شپاړس غنټې پس بازیاب مشر ور وی د وسلوالو کسانو ډزو لولې وجې مړ شوی دی نامعلومه کړه د وسلوالو د یو لسم جمعه طالب علم اغوا کړی وو جوبل شوی ملک نوید په هسپتال کې پاک رسېدلی د پولیس وینا د مړي لواحقینو د اولس په شمول د انصاف غوښتو لپاره احتجاج کړی د مظاهرینو ایم پی اے ملک ظفر اعظم سره د کامیاب مذاکراتو نه پس احتجاج ختم سوات منگلور نواز شریف کڈنی اسپتال کې نړیوال د ګردو رنځونو کانفرنس د غیر ملکی پوهانو ډاکټرانو په شمول د ملک بیلابیلو برخو په لسګونو ډاکټرانو ګډون اسپتال کې پړومبي ځل د ډیجیټل کیمرې په ذریعه د ګردو آپریشن هم شوی ضلع تورغر کې دو ورځنۍ ثقافتي میله ترسره علاقائی لوبې پښتو مشاعره د سکولونو ماشومانو لخوا هم ملي نغمې او خاکې وړاندې د مقامی مشرانو او پوهانو لخوا دستوري ستاینه د ضلع جنوبي وزیرستان بیلابیلو سیمو کې په سلګونو ماشومان او زنانا د لیشمینیا بیماری ښکار په سرکاري هسپتالونو کې د دوی لپاره سهولتونو نشتوالی ورځ په ورځ د لیشمینیا بیماری خوریږي سیمه ییز خلکو د فری میډیکل کیمپونو غوښتنه کړې پخوانی صدر فیلډ مارشل ایوب خان پنځه سلویختم تلین نن د جمعې په ورځ کولی شي په کال 1955 کې مارشل لا کې ایوب خان چیف مارشل لا ایڈمنسٹریٹر موت جوړ کړی شوی و وروستو د دې پاکستان صدر جوړ شوی نن د هغه سلویختم تلین کولی شي د بلوچستان محکمه تعلیم لخوا په لوی کچ د استادانو خلاف کاروایی روانه 550 استادان په لوی غیر حاضرۍ معطل 13 ورځې یو سل او 15 استادان معطل کړی شو کوم کې چې د بارکانا دیرش لورایی دیالس کیچ اته دیرش پشین سلور او د اروان دیرش استادان شامل غیر حاضر استادانو ته په غیر حاضرۍ باوجود د خواږه ورکولو باندې د اوه ډی ډی او ستا اظهار وجوه نوټسې جاری کړی شوي د سیکرټری تعلیم بلوچستان وینا
تینا کراچی تراتلون کی بس تا حادثی اخکار و کسان مرو دو دیرش جوبل بس حاستا حادثا مورجر سرا جختر آغلے مرشو کسانو کی وزنانو معشوم هم شامل جوبل و مڑی کان روغن تون تا منتقل لاہور کی پخوانے دخمانے پا بنیاد سلور کسان مرو یو سی یو سل ات گجر پورا چیرمن موٹر سائیکل سورو لخوا پر دزو و جلی شوے چیرمن محمد افضل او گنمن محمد جمیل پا موقع ساور کڑے پولیسو وینا پگردن اڑے کی مسیحی رڑولی لخوا نن گوڈ فرائیڈے تہوار منزلے شی بدے موقع نن ٹول ملکی دا مسیحی رڑولی لخوا مختلف خارونو چرچز کے دعاگانو دستوری دا گوڈ فرائیڈے نوڑان دی رون کے دا عیسائیانو پوپ لخوا دولست کے دیانو پی ہم بینزلی شوی افغان امن مذاکرہ دا امریکی حسو تا لوی ادرچ کا امریکا افغان حکومت او طالبان تر منزہ دوہا کی کیدون کے مذاکرات پا آخری لمحہ کے منسوخ دا افغان حکومت لخوا دوہا مذاکراتو کی گڑون کول لپارا دونیم سوا افغان حکومتی وگڑو فیرست جاری کڑی شوو پکمورچی طالبان لخوا سختی نیوکی شووی دا افغانستان صدر اشرف غنی د قطر لخوا افغانستان د نمائندګۍ لپاره د منتخب کسانو د وفد فهرست مسترد دا فهرست زموږ تا قبول نه دی دغه فهرست کې موږ د خلکو د شرکت متوازنی نمائندګۍ عکاسي نه کیږي کوم چې زموږ د خلکو د مرضې او فیصلې سپکاوی دی افغانانو د سولې د کانفرنس لپاره کوم فهرست تیار کړی پکار ده چې د هغې احترام وکړی شي د افغان صدر اشرف غنی وینا بھارت کی ددوڑی او شگو طوفانونا مختلف سیمو کے دہاد سول او جیش پیت کسان مڑا پسڑکونو دا ٹرافک روانی متاثرہ یو شمیر سیمو کے دا بجلی نظام تبا ریاست راجستان او مدھی پردیش دا ٹولنا زیاد طوفان سرا زپلی شوی راجستان کی پینزے ویشت مدھی پردیش کی ویشت گجرات کے لس او مہاراشٹر کی او کسان مڑا دا غیر ملکی میڈیا وینا پاکستان دا ٹوارزم لپارا بہترین ملک دے ہراسہ کولو والا معاف کوم دا پاکستان ترقی لپارا دعا گویم پاکستان انتظامی پتیزے سرا ثابت اکڑا چا آغی سرا چیر چاڑ کون کے ملزمان گرفتار کرے شو کم نرچی معلوم اشوا چا پاکستان یو پرامن ملک دے دا کینیڈا زنانا سرا چیر چاڑ کون کے ملزمانوں گرفتارے نپس دا کینیڈین بگڑی وینا او دا ورلڈ کپ لپار دا کامی ٹیم پنزل سرکنی سکوارڈ اعلان محمد عامر سکوارڈ حصہ گرزیدو کے ناکام دویشتم مئی پورے نوال کرکٹ کپ سکوارڈ کی تبدیلی کولیشو چیف سلیکٹر انضمام الحق وینا